کوتل کوئن سپورٹس گراؤنڈ کی دا وطن دوست فاؤنڈیشن طرف یو ٹورنامنٹ تابیا کړی شوی وا چې په دې ټورنامنٹ کې اته ټیمونه برخه واخیستله چې نن دا ټورنامنٹ ترسره شولو. دا ټورنامنٹ فائنل د بوم بوم اعظم ټیم او چنګی خیل ټیم ترمنځ ولوبېدلو. د دې ټورنامنٹ مشر میلما اسسټنٹ کمشنر لنډی کوتل محمد عمران او د چترال سکاوټس کرنل فیصلو. د میش فاتح ټیم بوم بوم اعظم وګرځولې شو او فاتح ټیم له مشر میلما اسسټنٹ کمشنر محمد عمران او کرنل فیصل انعامونه او ټرافیانې ورکړلې. په آخر کې د وطن دوست فاؤنډیشن مشر الطاف افریدی د راغلو درنو میلمنو په درنو ټکو کې شکریا ادا کړله. نو ٹورنامنٹ وہ کیسل پنم باندھے دامنگ اپنی مدد آپ باندھے اوکڑو وطندوس کیسل کم انتظامیہ چوا شریکہ باندھے دا ٹورنامنٹ وہ ڈیرا شکریہ نیوز ڈیرا شکریہ ادا کو ٹیم روکو بندی تا دا کون سپر لیگ وہ دا ڈیر وقت پاس بولے ٹورنامنٹ جو شو پنچ ستا پنچ باندھے دا آل کے پی کے نہ کے پلیئر جنگی درش بولا دا وته ټیمونه وته ټیمونه کې مونږ ټاپ پوزیشن باندې یو ډبل سی فائنل کې راغلو. ډبل سی فائنل کې مونږ دغه ټیم نه شکست خوړو بل دوه سی فائنل کې مونږ حماس سره وګړو چې حماس سره وګړو ټول چنګي خیل او بوم بوم افریدی مونږ کوم بوم بوم اعظم ټیم دا فائنل راغلو. فائنل د ټولن اواز زه د جیو نیوز ډیر مشکور یم چې هغه راغلل دلتا کوریج لا او د مونږ اواز چې کوم دی په میډیا باندې اوچت کړو. زه د وطن دوست ویل پیر صدر یم او مونږ ته دلتا چې کوم دی د کیسل یو ښه کمیټي یو ښه ارګنایزر ملاو شو چې دا هغې په وجه باندې چې کوم دی مونږ د لیگ سر ته ورسالو. او د مونږ مین مقصد دا و چې د مونږ د علاقې چې کوم خلک دي هغه امن پسند خلک دي هغه چې کوم دی تعلیم غواړي هغه ګروندونه غواړي هغه د سپورټ سره چې کوم دی تړلي خلک دي سپورټ ایکسپیریمنټ چې کوم دی په دو کې موجود دی. نو د دغې لپاره زه د حکومت نه چې کوم دی دا مطالبه کوم او چې کوم حکمرانان دي دا غونه دا مطالبه کوم چې کم از کم دا مونږ په خپل مدد آپ کې ته چې کوم دی دا ټورنمنټ مونږ سر ته ورسلو. او د مونږ سره په کې ایسی صاحب محمد عمران صاحب ډېر مشکور یو هغه لږ مرسته لږ ډېره مرسته وکړه.